وی دعا در تو نخیما نبی علیہ السلام خپلی بی بی تو وی دعا در تو نخیما وی ولینا وی چکل ماخام ازانون شروش او دا ازان جواب ورکے دقا دا دعا دا قبل دو ٹیم دے گوری خطی منو پی جنے خوا چی دا یو ازان جواب ورکے دا نور للیگی خیالو می یو مؤذن داغی طرف ہوئی حی علی الصلاة بلوی اللہ اکبر بلوی اشہد اللہ الہ الا اللہ وی ای بی بی پا دقا ٹیم کی دعا کا وخا وی سو دعا کو ما وی چی دقا ٹیم شندا دعا شروع کا اللہم هذا اقبال لیلکا و ادبار نہارکا و اصوات دعاتک فاغفر لی اللہم هذا اقبال لیلکا خدایا شفا دیرا مخامخ شولا و ادبار نہارکا و خدایا ورز دی پشاش و شفا رازی و ورزی و اصوات دعاتک و خدایا مؤذنین تا تناری وخی و اصوات دعاتک دا مؤذنین و دا آوازون ٹیم دے ربا فاغفر لی خدایا زما گناہونا معاف کر اللہ زما گناہونا معاف زما گناہونا معاف کر زما گناہونا معاف کر دا ذکر دا دعا دا قبل دو ٹیم دے چھ دا دیر دا انقلاب ٹیم دے سمر لوی انقلاب رازی دی ورزی تا گو رہے کنا ایک دم دسیو تور مزے خورشی و دا سپین پشاش زوست سوک شپکی کن سوک تشپکی کن خوا دا دمر لوی نظام دا راناتی دیسی اچھتا کیو یو تور مزے پیرا خورے اللہ اکبر دمر لوی ذات تے ربا چی تو دمر لوی انقلاب راولی خدای چپا دی طول دنیا باوست تیارا کئی ستانا علاوی بل سوک نشکولے نو ربا چی دمر لوی انقلاب راولی خدای ما کم لگی انقلاب راولی زمان دا گناہونا معاف کی کنا ربا چی دمر لوی بدلون راولی نو ما کم لگ بدلون راولی فاغفر لی خدای زمان گناہونا معاف کن چی دمر لوی قادر ذاتی خدای چی دا دمر مزی بوچتای دیکھ دا چانتا تا دا امداد ضرورت نشتا ربا نو دمر لوی ربی یارا ربا دمر لوی ربی ربا زما دا گناہونا معاف کی خدای فاغفر لی زما گناہونا معاف کی زما گناہونا معاف کی پا ما کم انقلاب راولی او اصوات دعاتی کا خدایا دا مؤذنین دا ازانون ٹیم دے ربا اتا تا ناری وخی ٹول لگیا دی ٹول پا یوزے شروع کی کہ خیالو کنے یہ نورو وقتونا ازانونی خام مخ کی رستوی و دا ما خام دا لیدی ٹول پا یوزے وی اللہ اکبر وی بی بی دقا ٹیم کی دعا غوڑا دقا ٹیم کی اللہ دعاگانی قبلی خواہ ازان دیر لوی حیثیت لگی کوشش کوئے پخپل ازان دا ازان عادی کئی چی خپل باندے ازان شروع کو پٹول دنیا کی لوی تبلیغی چی دے اغا مؤذن دے خد دن بلغت تبلیغی نشتخا چی دے پینزٹے موی اللہ اکبر مانزل راشے تبلیغیان سوئی رازے وی دا مانزٹے اندے منزبو کو جماعت کی خبر ہے کیا باور رازے یو دری ورزی بلار شئی گیر پڑی دوا تبلیغیان دعوائی سڑی تکن دعا الاللہ دا مؤذنم دعا الاللہ دیم خلق را بلی اللہ طرف زان لدہ اخرت گٹو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر جبریل امین ناسو صحابہ بختورو بس دیکھ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رخکارش هذا نبی علیہ السلام یو صحابی دی ابو ذر غفاری رضی سر اخکارشو نبی علیہ السلام تا جبریل امین ورطوی دا ابو ذر ندے دا ابو ذر ندے نبی علیہ السلام ورطیاو دا دے خطا سنگو پیجن تا دے پیجنی چی دا ابو ذر دے وید اللہ حبیبا دیزا پیجنا دے سنگے پیجنی ویدے پاسمان کے دیر مشہور شوی دے دیالتا دیر معروف دے دیر اللہ پا دربار کی برا دے دیر مشہور دے کنا زد دی وجن ابو ذر پیجنم چی دے برا دیر مشہور دے
خدای دې مونږ له شهرت په اسمان کې راکړي خدای دې مونږ هلته قبول کړي خدای دې مونږ هلته قبول کړي د ځمکې شهرت ته مه خوشحالېږئ ښه دا قبولیت نه دی دا شهرت دی قبولیت جدا شی دی الله دې زمونږ قبولیت نصیب کړي الله دې مونږ هلته قبول کړي هلته چې هلته م الله قبول کړي الله دې مونږ د ملایکو په ټولګي کې قبول کړي رب العالمین مونږ ټولو نه رضا شي و آخر